په صوبه کې د روانې ترهاګرۍ او په لیکي مرض کې د پښتو ژبې انقلابي شاعر او د پولیسو ډي اس پي او د هغه د ملګرو د وژنې په ضد د سوات سرخار منګور کې نړیوال ادبي تړون سیول سوسایټي او پښتون سټوډنټ فیډریشن احتجاجي غونډې وکړې. دې غونډو کې د ترهاګرو او ترهاګرۍ خلاف خلکو چیغې ووهلې. وینا کون کوږي چې د ترهاګرو هیڅ مذهب نشته او د روژې پسبرګ میاشت کې هم دوی د پښتنو د سر تنان وژني. چېرته کم خلک په ولس باندې په خاوره باندې په وطن باندې مینی نو هم هغه خلک سر خوري. آیا دا کم داسې خلک دی چې هغه داسې پچان باندې د وطن په دې وطن باندې مین خلک چې دی هغه د منظر اوباسي لکه د وړو نه چې خلک ویختره اوباسي او د مخې نه لرکۍ. وینا کون کوږي چې د سوات خلک چې پخپله د ترهاګرۍ ښکار پاتې شوي دي اوس په هیڅ ځای کې ترهاګر او ترهاګري نه ویني او چې کوم ځای کې ترهاګري کېږي نو د سوات خلک به د هغې خلاف راوځي او آواز به پورته کوي. د لکي مروت په چوکۍ باندې چې کومه حمله وشوه او د هغې په نتیجه کې درې زمونږ ځوانان سپایان او یو ډي اس پي اقبال مومن صاحب چې هغه د دې سیمې شاعرومو د پښتو شاعرومو او بیا د هغې سره یو ضرورتمند یو بهادر افسرمو هغه پکې هغه ته شهادت میلاو شو نو د دې مونږ د ټول سوات قوم چې کوم دی هغه یې دردمن کړی دی. په دې باندې ډیر د افسوس اظهار کوي د دې مونږ پر زور مزمت کوو. په دې احتجاجي غونډه کې موزا خان عکاس د خدای بخلي ډي اس پي او شاعر اقبال مومن یو کلام هم وې. تاسو به کړی وي بلها انتظار ډزې کېدي مونږ درتلی نه شو یارانو په لار ډزې کېدې چا چې د کوم فنکار سندره اورېده ګاډي کې د هغه ګاډي نه په هغه فنکار ډزې کېدې. د ایمان نوره انتها د کمزورۍ څنګه وي زوی قاتل سره ولاړو په پلار ډزې کېدې. هر سړی هم زما څنګ کې په ایمان اوسېدو د چا د خولې نه چې زما په کردار ډزې کېدې. بېګا مې ځکه د کوټې نه بهر نه پرېښودې تا نه قربان تا نه لوګې تا نه زار ډزې کېدې. دلته ما په رالېږلې قاصد شوري کول هلته زما د قافلې په سالار ډزې کېدې. بېپاله چا هم کله برخه ایمان نه تېرو خلکو عکسونه اغستل چې په خار ډزې کېدې. وینا کوونکو د ریاست نه غوښتنه وکړه چې ټول هېواد او خاص کر د پښتنو سیمو کې د ترهاګر او ترهاګري ختم کړی شي. ولې چې پښتانه نور د خپلو مړو سوځولو توان نه لري او دوی په دې خاوره پر امنه او پر سکونه ژوند غواړي. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه سوات.